د هیواد د بیلابیلو برخو څخه راغلو مشرانو لغمان نوی والی ته د دندې مبارکي وویله. د فراه ولایت ولایتي شورا وکیل دادالله قانې، د غزنی ولایت د تدریساتو امیر نثار احمد آزاد زوی، د بګرام استناف سرنولی رئیس حبیب الله راحل او د نورو سیمو مشرانو او ځوانانو په جلا جلا لیدنو کې د لغمان ولی محمد آصف ننګ ته د نوې دندې مبارکي وویله. دوی هر یو په خپلو خبرو کې ښاغلی ننګ یو علمي او فرهنګي شخصیت یاد کړ. وی ویل چې د خپلو تجربو او ښې وړتیا له کبله په دې توانېدلی شي څو د دې ولایت د ولسونو ستونزې حل او غوښتنې پر ځای کړي. یادو مشرانو د لغمان ولایت لپاره د ښاغلي محمد آصف ننګ ګمارنه پر ځای او نیک اقدام یاد کړ. زیاته کړه نوموړی د ښېو حکومتوالۍ، امنیت، سولې او رغونی په برخه کې خای پرمختګ او خیل استرولنی ولري. دوی په دې برخه کې د دې ولایت د ولسونو همکاري هم اړینه و خدا. یادو مشرانو څو ټوکا کتابونه لغمان ولی ته د ډالۍ په بڼه ورکړل. وروسته د لغمان ولی محمد آصف ننګ د یادو مشرانو له راتګ مننه وکړه او مشرانو سره په خبرو کې خپله هیله او ارمان سوله او امنیت وخود. د زیاته کړه چې نور د ټوپک پر ځای باید قلم راواخلو او خپل هیواد ته کار وکړو څو د علم پر مټ سوله رامنځته او له نورو سره سیال شو. ښاغلي ننګ دنده یو مسؤلیت وخود او د مسؤلیت ادا کول د ټولو لپاره اړین وباله.